السلام علیکم ملګرو زما کرے کوټ دیګران اې دې کې په پیج کې نو بیا ورو په دې موکا جنازا دا اسماعیل مال نو مرخلو د مایل دی مایل دی نور مایل دی سید مایل میکائیل دی هغه د والد سید د جنازې ټیم دی بس جنازې دې سره چې کوم دی خلک راغون دي اوس به چند لمحاتو کې خپل لکه درې بجې به جنازا وي الله دې وبښ کړي ټول ملګري ورته تاسو هم بس دا وکړئ چې الله پښتو وبښ کړي درې بجې اوس جنازا ده تقریبا پنځه مینټه شته دی او ګوډي دغه دی راوتي دي څه ګوډي راوتي څه به نور راوځي پوه سډا کې وي لوړ دي شوکت کره سره وي لوړ ده حاجی صاحب وعلیکم السلام حاجی صاحب جنازہ دا محمد اسماعیل خان محلہ نما ورخیل ویلیج کوٹلی گلان اس جنازہ دا دری بجے پنجہ منٹ ہوتی دی خالق تو بہت ہی اللہ پاک کیوں بشری نور مائل دی نور مائل سید مائل زہور دی والد سے اور اگر جنازہ رولا اس بھی بھی نہیں کہ ایک موسم خیستا موسم بے سبی روم ریز دا جی موزیگاری دی ٹیم کے پاس ریز روشی ریز دیر میر وہ لگی Gracias.
Thank you.
¿Qué te acuerdas con los mujeres?